وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود الطيالسي قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله بن ابي سلمة الماجشون قال حدثنا عبد عبد الرحمن الاعرج عن عبيد الله بن ابي رافع عن علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اذا رفع راسه من الركوع قال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد ملء السماوات والارض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعده قال وسمعنا عن ابن عمر وابن عباس رضي الله عنه وابي سعد رضي الله تعالى عنه قال ابو سعد علي رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند بعض اهل العلم وبه يقول الشافعي قال يقول هذا في المكتوبة والتطوع وقال بعض اهل الكوفة يقول هذا في صلاة التطوع ولا يقول في صلاة المكتوبة. ما يقول الرجل تقول تجد الركوع محمود بن غفورة مناسبات ولكن كل واضح حديثا مرتب بابولين ولي دير شوي ابو داود الطيالسي دير شوي عبد العزيز بن عبد الله بن ابي سلمة سقراوي ماجشون وتوي هذا عبد العزيز صفات كل يوم ذكر ماجشون هذا الماجشون معرف بفارسي لفظ ماخبون ماخبومات بيقول رنتو ماخبون تسقومات فشادرة فذا فارسي لفظ ماخبون تغينا معرف شنو ماجشون وتوي هذا عبد العزيز صفات عبد العزيز بن عبد الله احد الاعلام حافظ احد الاعلام رويبه عالم قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله سوي بما اخبرت عبد الرحمن الاعرج بن ثقه عن عبيد الله ابن ابي رافع عبيد الله سوتي دا ابو رافع زويلي ابو رافع قطع زويلي كده في عمر مبارك مولاه يا دم سيطري ده علي كاتب وده عبيد علي كاتبه عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا رفع راسه من الركوع اذا سبقون بيتم فرصه وقال سمع الله لمن حمده او الله بعد حمد من حمده صدق حمد من حمده نصاب ايات الاسماء على والد الاولي او يمكن هذا قبوليه قبليه دا حمد قبلي محمد قبل اول والد اجر ورقي ثواب ورقي خوشالي به سمع اوري يا ملك هذا ما خبرت الناوري ما ناس عمل به شر ذلك اذا خبرك وتقول ما خبر الناوري ما انا عمل ضد الله سره جواب ثواب ورقي اجابته حمد من حمدك ضمير من تراجره الله يحمد بيد الله يا بسبب ربنا ولك الحمد ألك برون بذا تبيلك يا خدا هو صاحب دي ربنا لك الحمد ربنا منازاجه لك الحمد جواب نداش أو يا ربنا ذان لجملة ولك الحمد ذان لربنا تقبل منا ربنا تقبل نور من شيء ولك الحمد على هدايتك إيانا منطلق هدايته مولد توفيق راكو باقي حمد دي تو بیا موږ پرون سوال کړو کنه یا تاسو د جملې خبرې په جملې انشائي راځي نو ما ویلو چې بعض علماء جایز ده او بعض یو چې دا ټیک ده د انشاء په خبر راغی او لفظ کې ربنا ادعو ربنا ولفظ اب جمله خبريه د معنی انشاء معقد د خبر په خبر راغی او یا لك الحمد لفظ خبريه ده او د دې معنی چې انشاء الحمد کو حمد شکر مدح فرقونه دی ویلي ملء السماوات والارض دا شيء ملء السماوات مولانا صاحب يا خدا صفت مقدر دي لك الحمد حمدا ملء السماوات والارض لك الحمد حمدا ملء السماوات والارض او يا حالي فحالي كون دا حمد كي بدا نقوالي دا اسمان نظم كده نقوالي سمان كده حمد وجود كولاري كده حمد سلري نو زبا دومره حمدونه الله د لوی مجزمه کا اسمانونو کړی دا مبالغه ده معنا کدا وجود کله لسشي وجود نو دومره بدل او مجزمه کا اسمانونو ما به کړی یا یو یا دویم څه کدا وجود کله لدا حمد نو دا دومره ویل کیږي دومره چې زمکه اسمانونو پیدا کیږي کا جیسا دی ولی زم وما
وني بوتي موي من شيء الا يسبح بحمده فرشتي موي جنات ميسر او يا بعض العلماء يقول توجيه الى معنى الفقهاء في حمد اكوي مراد حمد نري مراد حمد ونعم بي حمد فجاي نعم دبرني جسمانو رزق کے دیکھی تو توجیہات میں اوپر ماویات صفت مقدر دا على صفت حمدا ملء السماوات او يا سجده حال كون ملء السماوات والارض او دري توجيهات من كم تمر حمد زدر نويما كذلك اجساد جوړ شي کنه اجساد قیامت کې وې انسان کی دلته نشتا نو دا تمر ډېر کوما د زمکه اسمانونو ما به بدل شي دویم سدي چې تمر حمد تعالی ویل کیږي مخلوق یې وي د زمکه اسمان کا اجساد لري لا پړېږي هغه کوي او بل څه کې اذا حمد مراد نعم دي كسا أسباب دا حمد وغا نعم دبررير دي كميل السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء استاد دين بجل جملة والدة خلاصة شو خبرها وما لتمولانا سبيلي بهتر کرتے بولے حوالہ لکھو شامی کیوں کرا اللهم ربنا ولك الحمد دویم کم یہ ہوتے اللهم ربنا لك الحمد دریم کم یہ ہوتے ربنا ولك الحمد سرورم کم یہ ہوتے ربنا لك الحمد دا حوالہ شامی دا شامی دا ترجیح دی کرتے اس مولانا سے وہ شافی سر رحمت اللہ علیہ وحمد ہوئی ودا ففاظنا فدوارو کے بیش اور زمون باو دا مالک سے پریز باندے دا پا نوافلو کے بایا فرضو کے موانا تا تو کوئی کیا پفاظ اور دا پا نفلو کی پیغمبر مبارک کری دی خواه تاسو با مسلم شریف راوارا ہے نو پا مسلم کی تصریح تا جی پیغمبر مبارک دا پا نفلو کری مسلم شریف کی تصریح تا کہ رسول اللہ مبارک دا پا نفلو کی بالکل وما خطاب کے فرض کے کم از کم دا ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه تم روایت کے قوما میں بھی برابر ہے تاس ہوتا ہے کہ پیغمبر علیہ السلام سجدہ اور رکوع جلسہ و خوف و قریب من اصحاب بخاری کی نہیں دل دوسرا روان دے دیتا نو دا بسکم مولانا سیبا مسلم کے سورات اللیل دے زبر تصور ما زبر دیو ٹکیو کی دا منفرد محمود وجہ محمول کا فرض منفرد ما جمع خودی فرض خودی ذان نبی او وما مضاف جب عليك وإن فيه الضعيف والكبير وذا الحاجة إلى أو منفرد كسنت أو كنفل كرواية والبسيشة مسائل معلوم جوخا کہ پیغمبر مبارک تسمیع و تحمیل بیلے اور صلاة اللیل دی نفل دی تادو مرفا کی ویلی شی والمبالغان تی ثابت اشوا تکلجا قالوا في الباب علی بن عمر بخاری کے دے بخاری کے ابن عباس نسائی کے دے ابن عباس نسائی کے ابن ابی اوفا عبداللہ ابن ابی اوفا مسلم ابن ماجہ کے دے مسلم ابن ماجہ ابو جحیفہ ابن ماجہ کے ابو سعید مسلم نسائی کے دے قال ابو عيسى حديث علي رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند بعض اهل العلم به يقول الشافعي وقال يقول هذا في وقال بعض اهل الكوفه يقول هذا في ولا يقول في صلاه المكتوبه باب منه اخر وبه قال حدثنا وبه قال حدثنا اذا من بني مالك سے بني یاد لري او دا یو قول دا امام سے بولا مالک سے کہ امام منفرد کو بدوار و امام بتسبیح وی مامومین بتحمید یاد او دا شافی او دا احمد پنیز باندے دا شافی پنیز باندے سبا وی دوارا بدوارا یاد ہے کنا او صاحبین او جماہیر ابوی سوئی کہ امام بدوارا وی مختلفہ صرف تحمید وی او مختلفی قول دا صاحبین وی
وبه قال حدثنا الأنصاري قال حدثنا مالك عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد فإنه من رفع قوله قال الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. قال أبو عيسى الأنصاري إسحاق بن موسى إسحاق بن موسى الأنصاري ترجمة معنى ترجمة سيقاله مالك إمام مالك أو سمي مولى أبو بكر بن عبد الرحمن. سمي مولى أبو بكر بن عبد الرحمن بن الحارث خزاعي سيقاله. أبو صالح ذكوان ترجمة زياد أو ذكوان سيقاله. عن أبي هريرة رضي الله عنه النبي قال إذا قال الإمام فقولوا نقول هذا إمام سيبو أو ذا مالك سيب ذا أخيو قول إمام سيب وذا مالك سيب ذا قول ذا غري دليل سوي التقسيم وكو كلمات منافي الشرك يا ذا لكن ما الدليل كذا ذاك الإمام تحميد ذا قول تحميد فرد نور بل ذاك سرادي رسول الله فبخاري كانوا نرجع أو لما كنت يجي بغمبر مبارك بخيرهم منفرد فبدينا مصائب ما يشوي دي ما بيدي خلاص والبسيطة. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح والعمل عليه عند بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم ومن بعضهم أن يقول الإمام سمع الله لمن حمده ويقول من خلف الإمام ربنا ولك الحمد وبه يقول أحمد. قال ابن سيرين وغيره يقول من خلف الإمام سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد مثل ما يقول الإمام وبه يقول الشافعي وإسحاق. أو ما جاء في وضع اليدين قبل الركبتين كالسجود. ذكاتبنا الوانا بل نصطكي وضع الركبتين قبل اليدين وضع الركبتين قبل الركبتين بس مولانا سيبوه إمام مالك سيبوه قرأ بدي نور ولا اتفاق في معلوم أرسل في جايز أقل أسونا مخي كو ركبتين رشد كنا نجايز معذور وغير معذور के मालिक से कोई खिलावत बलाग की दिनों में आरोपते लगा कुंडे चल जाओगे अवल बलाग की दिव्या मसे की दी रुकते और अयमा सलासा सविता में और मालिक अभी सलाते अभी वो जना की दी अवल बरुकते न लगे जागिन बस बलाग सुना बस मंडल की लासुना बरुकते न पलती और चेपासी लावल बलासुना कोर्ता की दुरुस्त बरुकते न कोर्ता है जरा कम किसी को याद नहीं करना लावल बसे की लासुना और बरुकते न कोला की बरुकते न बलमा की अबे बलासुना बसजीर पर बलमा का लगे और चेपासी न लासुना बकीरी बरुकते न जोर हो लगाई लासमा की करना बरुकते न अलग कैसे कहते तो का होगा और खैर las barupatero la kawata las palabra o la kawa kira las taqadi las barupatero kula kawa barupatero kira بعد خلق لازونا كلا وكي نبي شيء بخلا بعد خلق لازونا كلا ولازونا بكلا لاس barupatero kira kira और ये बात नहीं ठीक बात mata cola awal dah boleh pula awal dah unis awal dah apa dia tambah unis awal sarau siapa balapan dah sebanyak dah guna mana riwayat dah sebanyak tapi aku cakap kuih apa macam ini berobatnya baru kurang berobatnya dah sebanyak kuih tapi apa saya Nada de que não dá para já fiz é muito mais de muito que não dá para quê o que passei lá o meu dia tinha para o vai na que ele não pode fazer nada todo dia vai lá não pode ter aí o que passei lá nada de fazer nada tapi ada mau kita mau kita udah kali nak passei sebagai oke ni lah dalam masalah kelas tu lagi benar lagi mantul lima orang tapi apa awak ini dalam kelas itu di dosa apa betul siapa apa dari kali kita
وبه قال حدثنا سلمة بن شبيب وعبد الله بن نمير وأحمد بن إبراهيم الدورقي والحسن بن علي الحلواني وغير واحد قالوا حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا شريك عن عاصم بن كليب عن أبي عوال بن حجر رضي الله تعالى عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا سجد يضع ركبتيه قبل يديه وإذا نهض رفع يديه قبل ركبتيه. سلمة بن شبيب نشاپوری حافظ او مکہ کے نذیر مکہ تصحیح عبداللہ ابن منیر خان ابو عبد الرحمن کنیہ دا مروزی دی مروی تا منصوب دی ثقۃ العابد احمد ابن ابراہیم نکری ودوی نکری ثقۃ حافظ دورقی حسن ابن علی حلوانی تیر شوی دی ثقۃ حلوان العقل وغير واحد دير كسر ورسوم استاذان جو امام ترمذي سلام يو عبد الله بن منير دوا احمد دري حسن سلور اور دير دا طول استاذ يزيد بن هارون ثقة متقن عابد قال حدثنا شريك ابن عبد الله كما خبري كړي یاد لري او کوفه ته کله دی رسیدل مله کوفه نفس تدر حافظه کې بیا نقصان راغلی حاسم ابن کلیب نامي جو کې رجال د مسلم نه انا به ابن کلیب دی ټول پسې عن وائل ابن حجر ټول ثقات دي قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا سجد فقال بسجد كولا يضع ركبتيه قبل يديه ركبتين لازمنا يدين مرتب فين او چې پاسې دا نو رفع يديه قبل ركبتيه لازمنا بيكون كيف ركبتين نو پاسه دا چا حجت شو د امام سیف شافعی احمد اور امامي او قول د مالک دوی سره دی او د مالک هغه بل مذهب دی ښه وزاد الحسن بن علي هذا هو الصلاه کې هغه په کوي په قال يزيد بن هارون لم يروي شريك عن عاصم الا هذا شريك عاصم نه یو حدیث نقل کړي هذا حديث حسن غريب لا نعرف احدا رواه سوى الشريك شريك المتفرد وما تعرف تبي شريك ابن عبد الله النخعي الكوفي قاضي جوړ شوی دی يخطئ كثيرا ولا لیکن دې کې نور روایت ډېر شي دي کې بخاري مسلم کې روایت دي والعمل عليه دا سره يرون ان يضع الرجل ركبتيه قبل يديه واذا نهض فائده قبل ركبتيه وروى حمام عن عاصم هذا مرسلا اي کې شريك دي تبع مرسل دي اي کې وائل ابن حجر نشتا نو حدیث سو مسلې معلومه شوي چا به سجدې لري رکبتین مخ کې او چې پاسې لاسونه مخ کې پورته کې پر رکبتین مخ کې او بل ځای یو او دا یو سخت شکل ما جوړه د سوسنا نقطه مخ کې نو دی کړ لو کل پسې چا باب آخر منه وهذا مالك مستدل بيان وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الله بن نافع عن محمد بن عبد الله بن الحسن عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم ان النبي صلى الله عليه واله وسلم قال يعمد احدكم فيبرك في صلاته برك الجمل يعمد احد ايعمد عمل استفهام مقدرة آية قصد يصدق فيبرك بركة يبرك بروكا دقوق بلاس دیتا ہوئی برکا یبرکو بروکا دقوق بلاس دیتا ہوئی نو دی سملی پمانزکے برکل جامعی برکن فعل وضد سکون دارے دی پچان دناس دی لگوخ اوخ پچان کینے اوخ پچان میں کہنا خدا حدیث ہماری مستدل ہے ایگزام پہ کام اوخ سکھ کی ځان کوی کې پالي اسلام او جبلیانو اسنه خبر ما مشاهده کړی دا اول یې دی نه اول نو پته نه دا کوم نه لګي ځان لګي ما ته وکړه ما باقاعده خدانو تتره ما او دانه کتلی او سنکی او چکینی نو لاول دا زینو لگے دماغ کے کو دو لگے دماغ کے کو دو لگے دماغ کے کو نو بیا شاعت کی نو بیا دا لاتو نبض بلے دا اوخ رکبتین پا یدینو کی دا روح پدی روستانو خوکی پونده نشتا نیغی
د اوخ پر وسطنو کو کې رکبته نشته هغه باغې نه کینی هغه نیغې دي نیغې اپس مکه نه لګي اونټه کوناټیو لګي او پیخ وری اوخ چې کینی د مخ کې کو یادین چې وتوي دا غي رکبته نه لګي که تاسو نه دې خبرې په مخ کې کو کې دې خبرې نو لاول غو لګي چې کلم کینی نو مخ ټیټه کې دا لګي نو چې دا لګي نو شاته کوناټیو لګي پیخ وری پیراونه کې نو بیا دا لاسونه ولګي نو اوخ دا ول رکبتین لګي څه لګي رکبتین فی الیدین درست لاسونه یاد دې نو خبر رکبتین په یدینو کې د بدني درته وایم سراقه ابن مالک نفقه سراقه ابن مالک چې کله رسول الله مبارک هجرت سفر او پسلان او اصحاب په پزمکو کې نه ودی دي کنه هغه الفاظ څنګه دي صاحت سراقه صاحت يدا فرسي صاحت پزمک نه ودی يدا صاحت يدا فرسي الارض حتى بلغتا الركبتين صاحت يدا فرسي الارض سمعوا صاحت يدا فرسي مخکې خپې د اس څه شوې وزمکه ننوتې حتی بلغت رکبتاه حتی بلغت رکبتيه نو د اس هغه مخکې تا رکبتين څه ورته ویل لکه وایي خدای وایي نه کوي د اس یعنې کوم نه یعنې صاحت یدا فرسي الارض مخکې لاسونه د فرس زما په ځمکه ننوتل حتی بلغتا لاسونه ورسېدل کوم ځای ته رکبتین نو د اس هغې ته رکبتین وایي مخکې نو د اوښ هغه خو رکبتین د اس هغې ته رکبتین وایي مخکې ته نو د اوښ هغې باندې خو کینې هغې ته څنګه رکبتین نه صاحت یدا فرسي الارض حتی بلغتا رکبتین نو د اوښ رکبتین مخکې ګلي لاسونه نو هغه رکبتین مخکې میږده د چا مستدل شو تمام وایه ایعملو حمزه استفهام انکاري ده آیا قصد یو ستاسو ویبلغ السمري په مانځه کې بد کالجمل اوښ په یاد زمانې اوښ په یاد مثلا اوښ رکبتین مخکې کوي رکبتین په یدینو کې نو داسې مه کوه دا د مالک مستدل دی حدیث ته معلومه شوه اوښ په یاد مثلا حدیث ته معلومه شو جابسې چې رکبتین مخکې میږده لیکن دا منسوخ دی د سعد بن ابي وقاص په روایت وکې ده ابن خزیمه په خپل صحیح کې راوړی دی وکې ده ابن خزیمه په خپل صحیح کې راوړی دی د سعد بن ابي وقاص روایت وبیا كنا نضع اليدين قبل الركبتين سمعوا الألقيان كنا نضع اليدين مراد الكفين كنا نضع اليدين قبل الركبتين وأمرنا أن نضع الركبتين قبل اليدين بس نسخ صريحة فياو حديث كي ناسخ ومنسوخ دي كنا نضع اليدين قبل الركبتين كفين بمكي خوضل الركبتين مخي وأمرنا حكم شو أن نضع الركبتين قبل اليدين وأمرنا أن نضع الركبتين قبل اليدين بدا منسوخ دي وصل لوصل بسيشا صحيح ده ابن خزيمة كي سمعوي أو ده چا رواية دي ده سعد ابن أبي وقاص رضي الله عنه قال أبو عيسى حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه حديث غريب لا نعرفه من حديث أبي الزناد إلا من هذا الوجه وقد روي هذا الحديث عن عبد الله بن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أبي الزناد بمتفارق لحسين عليها وعبد الله بن سعيد المقبري ضحك بن سعيد الله غيره باب ما جاء في السجود على الجبهة والأنف وبه قال حدثنا أبو الدار قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا فريح بن سليمان قال حدثني عباس بن سالم عن أبي حميد الساعدي رضي الله تعالى عنه بس خبر هو جبهة الذكر أن قول
بدي لكل علماء اتفاق چې بغیر د عذر نه په اشاره سجده کوي بعذر د وجه عذر د وجه نه اشاره کوي دعا نه کوي د عذر د وجه نه پوده د خوب د صرف تنظیم کوي د عذر د وجه نه تنظیم د خوب د صرف پوده کوي د عذر د وجه نه دعا نه لګي اشاره کې مصیدانه کې په اختلاف نشته یاد لرئ عذرن سجده په اشاره کولی شي عذرن اکتفا په جبهه کولی شي پوده دی خوږي عذرن اکتفا په انف کولی شي چې جبهه دی بغیر د عذر نه درته وایي د عذر نه بیا سبب هم دی نو بیا پکې اختلاف او احمد بن حنبل سوی په اکتفا په احدهما من غیر عذر مفسد الصلاه دلته په جنا بخاری کې نه وکړم روان دي نه احمد سوي بغیر د عذر نه اکتفا به احدهما چې جبهه باندې اکتفا او کې بوزه ونه لګي یا بوزه باندې اکتفا او کې جبهه ونه لګي مفسد الصلاه منقونه احمد شافعي مالک او زمون صاحبین سره وی بغیر د عذر اکتفا په جبهه سیدہ اکتفا پر جبہ سے جائز اگر کبودن او اکتفا پر بودن سیدہ منظر نشو فاسد محمد بدر دیار دیکھر شافعی مالک او صاحبین سوئی بید عذر اکتفا پر جبہ سیدہ دکھا دساکی تاریخ کو سچے دیں وضع الجبہ دیار او اکتفا په پوزه مفسد دی او امام صاحب سوی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې پیدا عذر اکتفا په اهل امام ابو تحریم دی پیدا عذر اکتفا په جبهه پیدا پوزه نه یا پوزه پیدا جبهه عذر دی مکروه تحریم و امام ابو حنیفه صاحب اخر ورته صاحبین قول درجو نو صاحبین قول مالک او شافعي د مطابقین دي چې یو حاله نه لګولا بین عذر منظور شو کله چې شافعي تاریخ ته سنجیده او کپودا دي او کو نه لګولا او جبالي ولا لګولا نو مونږ صحیح یا مکروه دي دور پسې ان النبي صلى الله عليه وسلم تعریف دي او اعاده نشتا دا آداب سرطان ور پسې ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا سجد امكن محمد بن بشار ابو عامر عقدي الجوي يقول شحاف راوي السبت فليح بن سليمان ضعيف راوي امام ترمذي بوت حسن صحيح وي امام ترمذي بوت حسن صحيح وي وما تسامحنا فليح ضعيف دي حدثني عباس بن صالح الثقلي عن ابي حميد الساعدي النبي عليه السلام كان اذا سجد امكن كيف يحوز النبوذ المبارك ويحفظ مكان دي الذين يصلوا كيف كانوا مشروعيات فدروا بيتا ونحى يديه عن جنبيه ربيعا ووضع كفيه حذو منكبيه او كفيه بيدوه برابر كي خوضه وده داخل وكم دي وشافي سيقوي فوقو سر لكي او اي مسألة سوي دو وقولوا لان دي بكي اي مسألة سوي دو وقولوا لان دي بكي دي پتا سے اندازہ د فقها وي چې کله وخت نه یو کار یو ورته کې د کاپ په شا باندې راوړي او دې کې فائدہ ده چې حکم لاندې کې ستر نظر به یو خبر باندې ودا حدیث چا مستدل شو وایا د شافعي څخه حد من کې به دا دلیل او ضعیف دی ګورې مولانا سره ما زه چې څوک دې پکې ولې دې پکې ولې تاسو کولای کې ته وایما دې وته حسن ضعیف وي النسائي وتضعيف وإمولينا يحيى بن سعيد القطان ويحيى بن معين دول وتضعيف وإمانا ده دليل الصراوان ضعيف ما تقول تطبيق تطبيق سيجا لي مولانا سيقول لك ما تقول ثلاثة تقولون إجلال كده لو كفين تقولون لا سوليتا بلا ما كم صلاة لازم حذو منكبيه راغلي زي لك عند منكبيه ندي يعني تاسي باب
تحت منكبه متصلا بالمنكبه عند منكبه نبي أبدي لكن داخل تحت منكبه دي الأولاد عند منكبه متصلا بالمنكبين بل كسر عليك حذو بدوع الحديث بعمله بدو بقول لا نبكي إنه حذو شو بقى ما كذا قالوا في الباب عن ابن عباس وهو الحديث ده اللي خبر ما نشوي يقوض أو جبهات ولا بس مكان دور حكم يقول دريم نحى يديه برندير جبهة أو سلورا كفين بكير حذو من جبهه من الدولة وفي الباب عن ابن عباس ده بخاري مسلم كذي نوائل ابن حجر مستند أحمد كذي أبو سعيد البخاري مسلم كذي جابه قال أبو عيسى حديث أبي حميد رضي الله تعالى عنه نسائي يحيى بن معين يحيى بن سعيد القطان دول ضعيف والعمل عليه عند أهل العلم أن يسجد الرجل على جبهته وأنفه فيسجد على جبهته دون أنفه فقال قوم من أهل العلم يجزئه وقال غير لا يجزئه حتى يسجد أو الشافعي مالك صاحبين ما تكون رجوع لله فهو جاء أن يدعو الرجل وجهه إذا سجد وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حفص بن غياث عن الحجاج عن أبي إسحاق قال قلت للبراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما أين كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يدعو الرجل إذا سجد فقال إن كفيه قتيبة ثقة حفص بن غياث ثقة أو حجاج بن أرطاب ضعيف جاءت لك يو حجاج بن دينار ثقة ده حجاج بن أرطاب بدون من كثير القطاع أبو إسحاق سمعه بعد عمرو بن عبد الله سريعي ما برأيك أين كان يدعوه فقال بين كفيه تذكروا تذكير فوق ما لا يمكن هل جواز وعدم جواز ما نكتب أولا ولا كده وفي الباب عن وائل بن لو ما قلت دواين من حول أبو مسلم كده أو أبو حميد بخاري كده حديث البراء رضي الله تعالى عنه حديث حسن غريب وهو الذي اختاره بعض اهل العلم ان يكون يده قريبا من اذنيه فهو جاء في السجود على 7 اعضاء اعضاء اندامنا تبينهم وبه قال حدثنا هو اندامنا هو كم يدين دوا كفين صبر يدين دوا كفين ركبتين ضروري او رجلين فرق और जब वो तो तंदे पर दौड़ कर जब भाग के वो तो तंदे दौड़ कर नो वीडियो कुछ बोला ना थे बादे पर फर्ज दी और बादे पर के मसलन जो तारीफ द सजदे सजदा फर्ज था जितना सजदा पर हम मानता पर मौकूफ था फर्ज सजदा पर मौकूफ था सजदे तारीफ से वजह और जब हाथे dapat okey kama kala la sunu na baghair musajjati jala sunu kati paribana musajjat kul la sunu ke khudul masnun darukbatain na baghair musajjati la sunu wala ke rukbatain na la sunu wala ke rukbatain okey aina baghair musajjati masnun aw baghair la دوار خفيف نقوم فأساني ويويح بين بغير سجدك كما قد قوة بلغي كل شيء كل بتكلي كذا سجدوا كده قوة بالكل قلنا لगे نقول شيء هو دير بتكلي يوم ما خالك ليه وجنا علماء عامل كي شيطان دي فرض شو ذا سجدة مقبولة أو دقيويح بقوة بعد سجدة مقبولة فرض أو لا سنة أو ركبتين أو دوار فيلا أو المسنون لكن ابن الإمام سوي أبدا كانوي أغوي شيء تنجبها فرض ذلك تاريخ لسجدي ولورني وضع جبهة على الأرض أو باقي واجب ذكر رسول الله بارك أمرت لفظ سوي أمرت هذا أمرتون وجوب معلومين والبسيطة وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا بكر بن بدر عن ابن الهادي عن محمد بن ابراهيم عن عامر بن سعد بن ابي وقاص عن العباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه وعنه انه سمع رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول اذا سجد العبد سجد معه 7 آلاف وجهه وكفاه وركبتاه وقدمه قال وفي الباب عن ابن عباس وابي هريره وجابر بن عبد الله رضي الله عنه قتيبة
بكر بن مضر ثقة ثبت ابن الهادي يزيد ابن عبد الله اليسير ثقة محمد بن ابراهيم التيمي ثقة عامر دسال بن وقال بن مدني بابا ثقة عن العباس بن رسول الله بارك الله انه سمعته يقول اذا سجد العبد معه 7 اقارب وجهه وكفاه وركبتاه وقدماه قدمين اطراف قدمين لقاء شافي تبدو تفرد بھائی وہ وارتا ابن الحمد نور امام جبهه تفرد باقي نور دواجب او جماهير جبهه تفرد باقي المسلوم شابه قال دل تمام نہیں دوڑنا مانا کا اور بس ایک قدمين مراد اسباب فعل البدن ولا مبايع سبلو کی من جائز دي لا جائز المشروع دي وما مستحب نه دي ځکه کې قدمين بوته بس نه کوي او نه استقبال د اطراف او رجلين او قبله دي اور بس ایک قال في الباب عن ابن عباس بخاري مسلم ابن عباس بخاري مسلم ابو هريره طبراني معجم المسند او جابر او ابو سعيد ورقه مستند احمد کی شبه قال ابو عيسى حديث عباس رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح وعليه العمل عند اهل العلم وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال امر النبي صلى الله عليه وسلم امر النبي دارا هذا توي كان امر النبي چې پیغمبر ته امر کیږي الله لګي نو امر چې کله مستحبات او شوی دی امر د مسنونات او کیږي دا قاعده کلیه نه ذکر کوم او چې نسبت د امر او شو الله ته پیغمبر مامور دی دغه نور هم په وجوب معلومه ها او راویان د ټول صفات دی او بار بار شوی دی د ټول صحاح 7 اعضاء ولا يكف شعره ولا ثيابه ويختوج من مرابن وقمانزه بعد خلق کې سجدي د دینو په دوړو لاسونو اجامل اندر راوړي لکه په دوړو لاسونو عمل نصیحت دی اول راغله پس ما کوله کې تواضع د پرې کې دا کوو شي او بعد خلق په اختلاف له ضروري شي لاس په کې په خاور پرېونه دي پرې کې ولګي او بعد د مانځنه مخ کې وختو ته پونی واچي نو دوی پونی پیژنې وننه په خپل پونی غانه ماچا نو دوی پرې پرې په ځمکه ولګي ثواب پدې شي نو که په یو لاس کې مکروه خو دې تنزیهي او نقصان نه راځي او په دوه لاسونو دې تحریمي وشي ورپسې قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح باب ما جاء في التجافي في التجافي بميل وخاصة ابعاد العددين عن الجنبين ابعاد العددين مټ د جنبين نه لري کول تفريج اليدين لا سنة وشادة كول عدم افتراش بچان د قلب او د ثعلب تجافي زمانه میں وکړه ابعاد العددين عن الجنبين تفريج اليدين لاس بنخور بشان د قلب بشان شوا وبه قال حدثنا ابو قريب قال حدثنا ابو خالد الاكبر عن داود بن قيس عن عبيد الله بن عبد الله بن عمرو الخزاعي عن النبي رضي الله تعالى عنه قال كنت مع النبي في القاع من نمرة فمرت ركبة فإذا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قائم يصلي قال فكنت انظر إلى حفرتي يديه إذا سجد وأراد ما ابو قريب ترجمة ثقة ابو خالد احمد ترجمة ثقة داود بن قيس فراء مدني ثقة عبيد الله بن عبد الله حجازي ثقة ابن أقرم خزاعي بن خزاعة قبيلة عن أبيه كعبد الله بن أقرم ده صحابي دي مقليلون دي لك روايات دي قال كنت مع أبي صدق البلار سرو مجي أقرم وخزاعي دي بالقاع يوم ميدان كي قاعا صفصفا يوم ميدان نميرا وتوي عرفات كي يوزيد في الجمعة مسجد نميرا وتوي ومرة تركبتون يو قافلة رشوة ركبتك وجي براكبين ومشتملين فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم إذا قام به لورا الموضوع الباك ولا يصلي قال فكنت أنظر إلى عفرته إبته ما نظر كوخر والد رسول مبارك عليه السلام إذا سجد كتب رسول قسمينه إلى كياتي كذلك
जवाब दारी कि दुड़ी लगी दे खौरी लगी दे तो खड़वाने पर गिरा दे इज़ा सजदा वारा बयादहु पखबलवाई वारा पटकड़े दे उफरत बयाद इब्न जरा खुद में हुजूर पाक तराजे का बयाद होगा पका खुद में हुजूर पाक तराजे का हुजूर पाक उस बिन वाले पटकड़े हो मदीना से मालूम है बा एक चित्रफुन अखकारी नमटे सोना बोला बोल और सच्चे सोना जबरदस्त परते ना लगे या बड़े ना करे पूछते ए बात दा को दे न जंबे न और नमटे वाले का इनका हराम के सादर वाले का सादर बोल दी मदीना रे खबर मालूम है शे यौदा दे सच्चा कि वह बात दा को दे न जंबे न के तकरीर ले ले के कोलाव के او ما او طرفونه وجه قال بن مروانشتا और पैगंबर मुबारक तरफी तरफुल बयान मालूम शो और फिर बयान इब्न अब्बास मुसद्द अहमद के इब्न बुहैना अब्दुल्लाह इब्न बुहैना मुरवाद तवी बुखारी मुस्लिम के जाबिर मुसद्द अहमद के अहमर इब्न जज़ मुसद्द अहमद अबू दाऊद के मुसद्द अहमद अबू दाऊद के मैमूनी अवला अबू हुमैद द्वारा मुस्लिम शरीफ के लिए या वदा किया इब्न अब्बास मुसद्द अहमद के लिए इब्न बुहैना हिला बुखारी मुस्लिम जाबिर मुसद्द अहमद के अहमद मुसद्द अहमद अबू दाऊद के मैमूना अबू हुमैद द्वारा मुस्लिम के अबू उसैद वरहा अबू उसैद अबू मसऊद साहिब इब्न सअद मोहम्मद इब्न मस्लमा बाबा कुल मुसद्द अहमद के अबू सैद नऊली तबर्रा पूरे कुल मुसद्द अहमद के अदी इब्न अली तबरानी मौजम औसत के आईबी सिद्दीक़ी मुस्लिम के قال أبو إسحاق حديث عبد الله بن أرقم حديث حسن بل صحيح له كان عبد الله بن حديث داود بن قيس المتبرد له خير في ذلك قريب ولا يعرف لعبد الله بن أرقم عن يوسف سوى ذي حديثنا بل بغبي وبلغنا هذا العلم ولا عمل عليه إلا العلم وأحمر مثل تشوى اتفاق أحمر بن جزا هذا رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم له حديث واحد عبد الله بن أرقم الزهري قاسم أبو بكر الصديق ذاكرة كلام إيه أصل كي النبي عليه السلام كاتب كذا أبو بكر وبيد عمر ده كان فتح ده مكي استعمل ده حضور الفاتح أبو بكر وعمر كله كاتب عبد الله بن أرقم الخزاعي إنما يقول له هذا الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم وما جاء في الاعتدال في السجود اعتدال من السبيل الذي وبه قال حدثنا أنس بن جبير قال حدثنا أبو معاوية الشبيري عن الأعمش عن أبي سفيان أبو سفيان الطلحي بن نافع واسطي ذكر صحابي أبو سفيان طلحة ابن نافع سمعوا طلحة ابن نافع واسطي عراق كذي بدوخ عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا سجد أحدكم فليعتدل اعتدال صوت ندي خواري ذراعين فالافتراش الكلب يا صعلب فشان بزمك هذه توقف تيقظ حالة التوحيد وفي بعد عبد الرحمن بن فيل شبل مستند أحمد أبو داود نسائي كذي مستند أحمد أبو داود نسائي كي تبرع مسلم كي أنس بخاري مسلم كي جبا عبد الرحمن بن جبل مستند أحمد أبو داود نسائي كي تبرع مسلم كي أنس بخاري مسلم كي أبو حميد بخاري كي عائشة مسلم كي قال أبو إسحاق حديث جابر حديث حسن صحيح والعمل عليه إلا العلم يحتارون لذلك في السجود ويكرهون الافتراء كافتراء السبب وبه قال حدثنا محمود بن غيلان ثقة قال حدثنا أبو داود ويعيسى المنافق قال حدثنا شعبة عن قتادة راوي عن كير قال سمعت أنس رضي الله عنه وعنهم يقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اعتدلوا في السجود اعتدال معنى من التوبة إلى سنة أخرى وقدمه جدة ولا يبسطن أحدكم ذراعيه في الصلاة ندي خوري أوصاد ذراعيه فما ذكي بسط القلب إيكا بسط القلب منصوبا إلى خافر ذي المجابس من كهمه سوي وإذا حيوانات تشبين مبانات شبه ما ذكي افتراش القلب افتراش الثعلب بروق البعيد نقرة الديك
تطبيقه أغنى من هذا. قال أبو هذا حديث حسن صحيح أو ما جاء في وضع اليدين يدين الكفين ونصب القدمين في السجود. قدمين نيخكا قدمين سكوالكا خالك وما رجلك وما ونيخكا. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن إمام دارمي قال حدثنا معلى بن أسد في ثقة وهيب ابن خالد الباهلي ثقة ثبت. محمد بن عجلان مدني تقول صحاح راوي عن محمد بن ابراهيم التيمي بابا تيري عامر بن سعد تيرشي بن بابا تيرشو سعد بن ابي وقاص بن السقري عن ابي سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه اول من رمى بسهم في سبيل الله. النبي كريم صلى الله عليه وسلم امر بوضع اليدين مرتنا كفين يدين لا سنه ندي كوري افتراش السمع ما نشو افتراش القلب نسجو لك ما نشو يدين مرسل ندي بل كسجي لك كفين او نسب قدمين او بطن دا اصابع وقبلت متوجه کے رحمان دے کے دیر شویلے بعد حضرات پر وهب سے اعتراض کری حافظ بھی اخر وقت حافظہ کے نقصان وہ گولے جماہیر کو تصدیقہ ہوئے. قال عبد الله امام دارمي وقال معلى قال حدثنا حماد بن مسعد عن محمد بن عجلان ورخاء دلت حماد بن مسعد ورجوك مخي وهب وكان حافظ مدد أبدا بلداغي عن محمد بن إبراهيم عن عمرو بن سعد وذا مرسل سعد بن أبي وقاص أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بوضع اليدين فذكر أنه لم يذكر في نبيه مرسل. قال أبو إسحاق وهو يحيى بن سعيد القطان وغير واحد عن محمد بن عجلان لا يمرس الذكي بياراغي دا وهب بدر عن محمد بن إبراهيم عن عمرو بن سعد دا مرسل सात पगी लिखा कि नबी अलैहिस्सलाम को हमारा बेवजह जलील वनस बिलकलमैन मुरसल नबी लिखा वहां सह من حديث وهيب जरा कदा तीर लिखा ना दासुरती हम्माद इब्न मसअद यहया इब्न सईद की मुरसल लौड़ी और वहैब नस्खली वहैब मापूई जिसे हाफिज पे कलाम के आखिर वक्त हाफिज में जो नुकसान है अक्सर होता से कभी वो الذي تجمع عليه العلم واختاروا او ما جاء في قامه السلبه تعليل بقاوما وجلسه के समय हुई بروز من تفسير ويلي او موجه سكي اذا رفع من السجود والركوع وكم جبلي. وبه قال حدثنا احمد بن محمد بن موسى قال حدثنا ابن المبارك قال حدثنا شعبة عن الحكم عن عبد الرحمن بن ابي ليلى عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما قال كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اذا ركع واذا رفع راسه من الركوع واذا سجد واذا رفع راسه من السجود قريبا من السلام تقريبا توجه ركوع سجد له baru tadi itu nuragan dan turut sekati atau hadis mendir syawiri jawab. Kalau firman Anas radhiyallahu anhu Muslim syarif diri jawab. Wabihi qala hadatsana Muhammad bin Bashar qala hadatsana Muhammad bin Ja'far qala hadatsana Syu'bah an al-Hakam nahwu qala Abu Isa hadits al-Bara radhiyallahu ta'ala anhu haditsun hasan sahihun aw ma jaa fi karahiyati an yubadira al-imam al-imam dalam farqu sajda ke sabqat deke ya susata ulama ittifaq de اذا امام نے مبتدی پر رکوع سجدہ کے سبقت کئی مکروہ تحریمی دے اور کدا امام نے مخ کے رکن کو منځ ونه شو اذا مخ کے رکوع کړه کله امام سره مشارکت راغلی خو مخ کے رکوع لگا مخ کے سجدے له امام ته سره لگا مشارکت راغلی نو جائز کوم خو دې مشارکت د وخت کی کمی اور رکن کے صحیح او مکروہ تحریمی دے مولانا سے. وبه قال حدثنا إنما جعل الإمام ليؤتم به أو بل ذكر فلا تختلفوا عليه شابسه. وبه قال حدثنا بندار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن عبد الله بن يزيد قال حدثنا البراء رضي الله تعالى عنه وهو غير قرب. جو رواية پورے کرتے رہے بخاری کے غالبا أما يخشى أحدكم أن يجعل الله رأسه رأسه إمامه. أما يخشى أحدكم أن يجعل الله رأسه رأسا يودا وبل إنما جعل الإمام ليؤتم به وبل لا تختلفوا عليه فذكرون ما يمكن كده واجب اتباع واجب. نقولكم كده مشاركة نقول ترى مدر أو نقولكم كده سات مشاركة في معمولي أو الإمام الإمام كعمل كوكو وركن كمشاركة مطلوبة تحريمه توقف بس إن شاء الله. قال كنا إذا صلينا خلف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فرفع رأسه من الركوع لم
لم يحن رجل منا ظهره حتى يسجد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فنسجد. عبد الرحمن بن مهدي سفيان الثوري مولانا سفيان الثوري ابو اسحاق السبيعي عمرو بن عبد الله السبيعي عبد الله بن يزيد الصحابي قال حدثنا البراء وهو غير كذوب. هذا الغرض هذه كده ما استاذ لين صحابه غير كذوب وده بعد وقت صفات كده لكن هو ضرب جنبي راجح هذا كده مقوله عبد الله بن يزيد ده فحمد الله سفيان ده مقوله ابو اسحاق ده فحمد عبد الله بن يزيد تمام ابو سعيد قال كنا اذا صلينا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم فرفع رأسه من الركوع ولم يحن رجل منا ظهره نبى ما يلقوا يقصد من الشاف ولا حتى أرد ما يلقوا لا يسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم يغلى السجدة ولا كولا نفنسجد منه وسرى سجدة ولا الشافعي وأحمد بن حنبل سوي كي إمام سجدي لفورة سينو تشامعي الشافعي وأحمد سوي ممتاز سوي امام سجدي له پورا سجده بس کې سجده با درست باندې دا او زموږ او مالک سے پنځ با مقارنه د دې تعلیم په بخاری کې کړو لم يحن رجل منا ظهره سمعنا حتى يسجد حتى اراد ان يسجد حتى اراد ان يسجد ولذا ما اذا ركع فركعوا تعقيب مع الوصل إذا سجد فاسجدوا إذا قرأ فأنصتوا يا خداي مسلم كده فإذا قرأ فأنصتوا مقارنة زماني دي كده ونداغا قراءة مسكي إذا سجد فاسجدوا إذا ركع فاركعوا مقارنة زماني دي نذكر مقارنة زماني شو نذكر أن يسجد بمتضمن حتى يسجد متضمن معنى إرادة لا تماما وفي عن أنس ومعاوية وابن سعد مسلم كده ده معاوية طبراني موجب كبير كده ده ابن مسعود صاحب الجيوش ده قمندان في بهادر مستد أحمد أنس مسلم के معاوية طبراني موجب كبير के ابن مسعود مستد أحمد أبو هريرة بخاري مسلم के قال ابو عيسى حديث البراء رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح وبه يقول اهل العلم ان من خلف الامام انما يتبعون الامام فيما يصنعون ولا يركعون الا بعد ركوعه ولا يرفعون الا بعد ركوعه اذا اخذ الركوع نفسه فليقل اسمكم قائما سمعت اذا انا مخلوق ولا يرفعون الا بعد رفعه اذا انا مخزا مقول تقوى ولا نحن بينهم في ذلك اختلاف شفتي فهو ما جاء في كراهيه الاقعاء بين السجدتين جبلي ابغى اسالك اقعاء وصلت وكذا اقعاء بين السجدتين يودا كيفيه التشبيه لا تقول ده كمان يقول كان كذا كده بلا تنا بس لو كمعذور يقول جائز معذور خو ارسل الكل او كمعذور لي مكروه تحريمي دي إقعاء الكلب سبيم لا تنا سبيهم لا تنا مخيوبات أو سبيم مخيوبات فما قاس كيريا تري كنا هذا حرام هذا مكروه تحريمه أو ده إقعاء بالسورة السليم إذا دوار سجدهم يسكر قدمين قدرة أو في لباسة كي افتراش أونك إذا قسخ فيه تورط أونك دوار فيني غير لباسة كي ده تابع مكروه تنديه روبي سورة السليم कम दिनों में सूरत से दवाई इलाज ना पे बड़ा माफ के वासे दस के दे रखा मकरूह तहरीमी तशबीह का अफसर और दूसरी सूरत के पे कुदरे के पास पे के ने बेरा सजदे दा कम दे रखा मकरूह और उधर दमजना दौड़ के दिया जाए अभी उधर और बस ऐसा وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا اسرائيل عن ابي اسحاق عن الحارث عن علي رضي الله تعالى عنه عبد الله بن عبد الرحمن امام دارمي جو عبيد الله بن موسى سے قبل اسرائیل تے چوے لو امام دا فند ابو اسحاق سبعین دیږي او حارث ابن عبد الله اعور ماذا تبي ضعيف اكثر علماء ضعيف عابد شاگردان کے حارث ابن عبد الله اعور همدانی شامی وہی کا زیر دے او روافض نے نووي
اتفق العلماء على ضعفه. أبدا فوق الحديث بالترمذي لسانك الفضائل القرآن كذا دير شيء. ماذا تعلم؟ نسائي وي شعبي وي كاذب دي ورافضي دي نووي وي اتفق العلماء على ضعفه. ذهبي ونسائي لا يحتج بحديثه. ذهبي ونسائي عن علي قال لهم يا علي احب لك ما احب لنفسي. لهم في غمر مبارك صفته جهار على بيت عاشق وخوجدان خداد التوجه لك او ذات محبه تفعله واكره لك ما تكره لنفسي. ذيك حسن نفسي جبت لنا وهم لا تقعد بين السجدتين دور ما يقول شباب. قال ابو عيسى هذا حديث لا نعرفه من حديث علي رضي الله تعالى عنه الا من حديث ابي اسحاق عن الحارث. حديث متفرد وضعيف دي وقد ذهب بعض اهل العلم الحارث الاعور وعلى هذا الحديث عند اكثر اهل العلم يكرهون التقاعد. العلماء دي نقل اكثر ضعيف وفي الباب عن عائشه وانس وابي هريره رضي الله عنه. ده روايه تنظور دي خوي ورد مضبوط حديث فيه فمستند احمد كده ابو هريره ما روايه مضبوط فمستند احمد كده كان روايه ابو هريره اسوي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الإقعاء. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الإقعاء. ده بمسند أحمد كده أبو هريرة أو بحاكم فمستدرك كده سمولة. فمستند أحمد كده أبو هريرة أو حاكم فمستدرك كده سمولة. نهى رسول الله عن الإقعاء. دور بسيشة. باب في الرخصة في باب عن عائشة ومسلم أو ذا أنس بن ماجه وذا سيد سند أو ذا أبو هريرة مستند أحمد كي دخل بسيطة. باب في الرخصة في الإيقاع. ذات الرخصة إذا غير معنى يخبي قدرة أو بكين أغا افتراش أغا إقعاء الكلب نكوري هون. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا ابن جريج قال اخبرني ابو الزبير انه سمع طاووسا يقول قلنا لابن عباس رضي الله تعالى عنهما في الايقاع على القلب يخفي ولا لقدر يدوار سجدوا ينسكي وبيكيني قال هي السنه وكتب كتاب السنه مخالفته ذكر حديث في متاثر دي في غنبر بافتراش وكذا كسر في بكيره. وذا السنة دا مطلبنا چې مطلوب دی سنت دا چې د سنت اتباع د پیغمبر په فعل کې یو دلیل یو ځل او داس اندامونه یو ځل ویل سنت دي دوه ځل ویل سنت دي کنه درې ځل ویل سنت دي کنه مرتين وضو مرتين سنت د پیغمبر یو فعل نو دا مطلب دی چې سنت بدعت نه دی ضرورت د وجه کول شي عذر ده وجهنا ده سنتنا مرتبة مستحسن أو سنة مؤكدة معنا مكوى يا خداي كويبي سنتنا مرتبة بساو سنة مؤكدة ومستحسن معنا بدك أول كذا معنا بكو إذا بيغمبر ده طرفنا بدعة الذي عذر ده وجه كلش الصبر ابتدى معنا وقلنا هم إنا لنراه جفاء بالرجل جفاء خلاف مروة مقبل خلاف المروات قالوا لي صدق سكين خلق بدل سنة ناس وعرف كبد إشكال قال بل هي سنة نبيكم وما نتبع سنة إطلاق وجاكي مولانا سبب يا خدايا يوضع لفعل كل فاقيل كي بدعتنا نرفض ليه الروايات وإذا في غمر مبارك في داره توصل بسيط. قال أبو عيسى هذا حديث حسن وقد ذهب بعض أهل العلم إلى هذا الحديث من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا يرون بالإقعاء بأسا وهو قول بعض أهل مكة. طاووس ابن أبي مليكة نافع ثم يذكر عطاء طاووس ابن ابي مليكة نافع اغوي قاكوا اغوي سنة مانا كيها او اكثر اهل العلم كايمان وعلي يقرؤون الإيقاع بين السجدتين مكروه تنزيهي وتوشابه باب ما يقول بين السجدتين وبه قال حدثنا سلمة بن شبيب قال حدثنا زيد بن شبيب شابوري ثقته زيد بن حباب ثقته كامل ابو العلاء تميمي كوفي صدوق يخطئ
تميمي كوفي صدوق يخطئ. حبيب بن ابي ثابت في ثقة. سعيد بن جبير مشهور تابعي عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم في النبي عليه السلام كان يقول بين السجدتين اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني. واجبر سمانا زما جبيروكا واجبر سم ماذا قال دا ماخوذ جبر الكسرنا كان دا مات شو بندے پہ ورتے جبر الكسر. وجبرني فزما په اندامونو کې کامیرا غني نو جبیره کا پټه کا زما په اندامونو کې زما په افعالو کې زما په اقوالو کې اندامونو مراد د سجدې کیفیت زما د سجدې نه پیدا د سجدې د رکوع کیفیت خپل فعل کې څه کامیرا غني خلاف د آداب. وجبرني برابر ٹھیک ہے. واهدني وارزقني. خدا پیغمبر مبارک سے کوئی اللهم اغفر لي وارحمني تواضع کرے او یا امت تا اولی دکا ہو بجہر کرے ولی واهدني پیغمبر ہو بہدایت تے ردتا ولی ہدین زمانا جو خدایا ما تدا اخبر قدرتون نور الہی مخائے واهدني نور وحبنا دے لکا زمانا ہوگا امت تا اولی تینا سب خود گورے یاد ساتا تمالک او دا احمد پنیدہ پس جلسہ کی ذکر مسنون نشتا. دا مسنون نا موقت مسنون دی خان دا مسنون نا کم یو مسنون دی پا فردو کی نفلو کی ویچ دا خو نفل دی آتے نفل ابن عباس دا خو نفل دی بہت اکثر رجبی مستوى نو نفلو کی اختلاف نہیں تو فردو کی ذکر مسنون کی نکتا نو مالک او دا شاہ امام صاحب اغینا کم یو مسنون خلوایا موقت تمام علماء لیکي او دوه ځله فکر بالفیر والا چې خلاف نه وي خلاف نه باندې او جلسه بلکې دا خو یې رب اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني او کله رب اغفر لي وارحمني واجبرني او کله رب اغفر لي او دوه ځله دا پکې وي جلسه مې برابر دي دې باندې جلسه نه برابر دي دا دوی او شافعي او احمد وي ونحن فرض طول الروايه والمسيح. وبه قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا يزيد بن هارون عن زيد بن حباب عن كامل ابي العلاء نحوه قال ابو عيسى هذا حديث غريب وهكذا روي عن علي رضي الله تعالى عنه. وبه يقول الشافعي واحمد يرون هذا جائزة في المكتوبة والتطوع. وروى بعضهم هذا الحديث عن كامل ابي العلاء مرسل ذكرت حبيب وسعيد بن عباس اشتهار. باب ما جاء في الاعتماد في السجود. الاعتماد في السجود سمان ما تبرر بعد وقت سعيد سجدري رضيات وجودكي استريشي سجدري رضيكي نستريشي نما تبرر لمن ندا دين راواله دا دين سوي لك مرفقه بدي كوندو سرو بدما كما خورا كوندو سرو لك وبدستريشي او يا دا بدما وجودي لك وخورا ما ورما دارو دا پکم دی لگا بس او خدای دې مطلب کما لگا چې اول کا تر تشویر دي شي کندو سره دور ورکا ورپسې شه. وبه قال حدثنا څه وي په مطلب کا لگا اي مسله څه وي وي روپته سره دور ورکا خدای سره د شان مکه کې لګي نو کتر کې د سنگل چې تر کې اوسره د سنگل لا دا لګي په فقه بیا زموږ سره سنگل لګي او د سره تشبيه دا افتراق الكثره تشبيه الشباب. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن عجلان عن سمين عن ابي صالح عن ابي رضي الله تعالى عنه قال اشتكى اصحاب النبي صلى الله عليه واله وسلم الى النبي صلى الله عليه واله وسلم مشقة السجود عن الرجلين او بهذا الشيء مزد وقدا بيستعينوا بالركب دائما سراسا مجلس دي ركبتين وسردا مرفقين ولا غوا هم دا شيء منفق سيدي بدي انا وريان. قال ابو عيسى هذا حديث لا نعرفه من حديث ابي صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم الا من هذا الرجل ابن عجلان نقل كي ابن عجلان متفرد لخطيته. وقد روى هذا الحديث سفيان بن عيينة وغير واحد عن سمين عن النعمان بن ابي عن النبي صلى الله عليه واله وسلم نحو هذا وكأن رواية هؤلاء
راو نعمان دا غیبه رجا او بالمرسل شو مسندو دا مرسل شو نو روایت د دې خلکو چې سفیان ډیر دي د لیسنا صح دی هغه څه سم څه فرق څه شو فرق دا چې هغه مسندو دا مرسل او دا ډیر دی او سفیان باندې خلک دي دې دغه صح راجح وي نو دواړه یو شی دي سبق دې ته خدا دا یو باب ته وایم دا پرون په بخاری کې تیر دي نه بیا روان دي دلته وایم ورپسې باب کیف النهوض من السجود بس ما ویلو مې سبب راش چې د دوی من سجدې نه پاسې نو سبا کې نو مولانا صاحب شافعي رحمت الله علیه د استحباب د جلسې د استراحت آئی جلسه استراحت مستحبه او جلسه استراحت څنګه ده هغه به على تورق سره کې څنګه به کېږي په دس کوناټي به کېږي نو بیا به لاسونه ولګي نو واپس په دس کوناټي به کېږي نو بیا به لاسونه ولګي نو واپس د استحباب د قاعده او د ائمه ثلاثه په نسبت باندې جلسه استراحت مکروه تنزیه کراهیت تنزیه مقصود کی سرخسی مقصود کی لیکل او صاحب د بحر متمکروه تنزیه وي او کته چې دا په تاخير د فرض راځي دا معمولی څه جلسه راکړه څه دې ډېر معمولی هغه طويله جلسه دی وکړه وګدا نو بیا مکروه تحریم شي او تاخير د فرض ورشي یا غیر طويله وي او مکروه تحریم دي دا په قدر دیو تسبیح دا په قدر دیو تسبیح ودا مکروه تنزیه نو اختلاف د شافعي او د جماهیر په نسبت باندې په څه کې دی نه کوا اولا وغيره شافعي سے بتا اولا وي او مثلا او د مکروه تنزیه وي ما حواله درکړه بچا بس سرخسی په منصوب او په صاحب د بحر یعنی د مکروه تنزیه خلاص او کیفیت دې کیفیت خو دې بیان کړه پنا تکیا کې چې د روبي رکعت ته پاسه ودرېم نه نو څنګه چلو کې تورق سره بګي تورق پیژنې کړه وګس کو ناټي بګي نه بس مکا او بیا ولا سونه ولګي نو پاسه وا زو پر پاسه وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا هشام بن عن خالد بن الحضاء عن ابي قلابه قال يقول دي ابن سعد قال ابن حويرث الليثي ما ویلو که تاسو یادو چې مالک ابن حويرث کوم صحابي دی وای چې کوم شی ورته سره رسول الله او دا کوم وختو پیغمبر مبارک ته خدای د بالکل اخیری زمانه بالکل اخیری زوت مې خبرې کوم پکې انه حدیث بخاری کې تیر شوی یاد دی کنه د اولي رسول الله صلی الله علیه وسلم یصلي فكان ورسول الله مبارک اذا كان في وتر من الصلاه وتر ربع ودرين لم ينهض نبا فاسد حتى يستوي في برابر بشو په حد کې جالس دا جلسه استراحت کې ثابت نشي د یو دلیل دی بلې د ابو حمید ساعدي روایت یاد دی هغه د ابو حمید ساعدي روایت جواب ما کړی یا ضعیف دی ابو حمید ساعدي حدیث ما جواب کړو چې هغه څوک دی ضعیف دی او دریم دلیل سره صلات التسبیح صلات التسبیح کې په یو کیفیت کې چې سجدي په نه پاسه نو کې باندې الله تعالی په سبحان تسبیحات لیکن داغی نے جواب دو تو جا جلسہ بالاتفاق ثابت لیکن تسبیحات صلاة التسبیح کی یو کیفیت دا داغی نے جواب دو تو جا بالاتفاق ثابت ہے اور یعنی کسی دی ذکر مسنونہ دے پکے نو دے دلیل شو مولانا سے اس فرار شو زمان دلیل سری لگمخ کدم نو دخبر دلائل رتبه قال ابو عيسى حديث مالك بن الحويرث رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح والعمل عليه عند بعض اهل العلم وبه يقول اصحابنا كم ذكر والعمل عليه عند بعض اهل العلم وبه يقول اصحاب الشوافعي باب منه ايضا وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا ابو معاويه قال حدثنا يا خالد بن اياس باندې يا خالد بن الياس كذا ضعيف راوي دي دیو په اعتراض کې دا ضعیف دی زموږ ته ضعیف وي زبر د خپل مضبوط روایت وي مجابه ويقال قال مولد او مسح التابعين ابي هريره قال كان النبيان هذا في الصلاه على صدور قدميه په صدور د قدمینو په سجده استراحت نه کی
جلسة استراحة تبكيني توركا ولا سطولة جنب بس هذا مو دليل. قال أبو إسحاق حديث أبو هريرة عليه العمل عند أهل العلم في الدري والإمامة يختارون أن ينهض الرجل في الصلاة على صدور قدميه. أو خالد بن إياس ضعيف عند أهل الحديث ويقال خالد بن إلياس. أو صالح مولى الطاق وصالح بن أبي صالح أبو صالح نبهاني مدليل وزمت الأيوة زمر به دليل حديث مسيء الصلاة كفر ديكوس رمبي دليل حديث مسيء بخاري के अंदर रवान जाते रहता है और अबर होते हैं حديث مسيء الصلاة وفيه لفظ لغوا ثم ارفع تدبير الساجدين حتى تستوي قائما ثم ارفع تدبير الساجدين ثم ارفع حتى تستوي قائما ثم افعل ذلك في صلاتك كلها ثم افعل ذلك في صلاتك هذا ما يرضي. دویم دا ابو حمید الساعدی دے بچا کے مسند دا احمد کے دے وورس. دویم دا ابو حمید الساعدی دے موسیٰ تو حالی کی تیوتا. دویم دا من دا ابو حمید الساعدی دے کم دے کے وحاوی کے الفاظ السدی وفيه لفظ قام ولم يتورك. قام فاسد ولم يتورك تسريدا. قام ولم يتورك هذا ما دویم دلیل دی. او مولانا سیوا بل ملکا حدیث ابو مالک اشعری دی. دریم حدیث ابو مالک اشعری دی مسند احمد کے دی. حدیث ابو مالک اشعری مسند احمد کے وفيه لفظ لك اعلمكم صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. ابو مالک اشعری اعلمكم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم وفيه ثم كبر فانتهض قائما ثم كبر فانتهض ليقدر قائما. تجلك ريشو راشو دي حاشية لدي حاشية كي وبروس. بذلك أخرج ابن أبي شيبة أسرورم بيضا سروس نوتا. أخرج ابن أبي شيبة عن ابن مسعود أنه كان ينهض في الصلاة على صدور قدميه ولم يجلس تسريدا بكي. بذلك كان دار بنزم سرورم شو بنزم لذا. وأخرج نحو عن علي وكذا عن ابن عمر علي ايش فلمشو ابن عمر ومشو ابن زبير التمشو عمر نهمشو. واخرج عن الشعبي قال كان عمر واصحاب رسول الله ينهضون في الصلاه على صدور اقطابهم. واخرج او بيجانا قال ابن ابي شيبه اخرج كان زمن راجل عن النعمان بن ابي عياش ادركت غير واحد من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان اذا رفع احدهم راسه من السجده الثانيه في الركعه الاولى والثالثه نهض كما هو ولم يجلس غير وجور صحابه من الدين. واخرج عبد الرزاق لابن مسعود وابن عباس بن عمر واخرج به عبد الرحمن بن يزيد عن ابن مسعود فذكر معناه. وقد اتفق اكابر الذين كانوا اقرب الى النبي صلى الله عليه وسلم او اشد اتباعا اثرا بن عمر او الزمت صحبه مالك بن حويرث على خلاف ما قال مالك ووجب تقديمه. فيجي امام الترمذي كي وي سمعت من قول وعن ابن عمر انه نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى ان يعتمد الرجل على يديه اذا نهض في الصلاه. और ये तवरुक की बलातुल इतिमाद की बासी अबू दाऊद की और बंसरी इज़ा नहज़ा इअतमद अला फखिदैह ये बासी पकड़ने बलातुल नहीं की और फखिदैह मतलब करना कि जलसे इस्तिराहत के नक़दी तौफीक़न कई युहमल मा हुवा मालिकुन अला हालत الكبر حضور पाक अगर दवाना की बुलाओ وقال روي أنه قال لا تبادروني في الركوع ولا في السجود فإني لهما أسبقكم به إذا ركعت تدركوني إذا سجدت إني قد بدنت
شورسم دې کده اتصل شو چې د صحیحین کې راځي یفترش رجله اليمنى وينصب رجله اليمنى يفترج رجله اليسرى يفترج رجله اليسرى وينصب الأخرى دا به نصب وکړو بین السجدتين کړی کوم ځای کې کړی نو کچرته د سجدې نه پسې کړی وي نو بیا به امر کړی ورسره او مولانا سی یو خبره وره د پیغمبر علیه السلام د ډېر کیفیت چې کوم اکابر صحابه نقل کړي سجدې جلسې استراحت کوي ډېر درو صحابه درې کوم یو تر تسبیح ولا کوم یو ابو حمید والا هغه همدا د صحابي کې داغه نه بل شان او ضعیف دی او درې مالک ابن مسعود ټول څه نه او یو خبره ده دا جلسه به ذکر کوي هغه هر یو کیفیت کې ذکر نه کوي او ما کې استا جلسه کې استا نو جلسه استراحت ذکر کوي دغه چې حدیث کې راځي بلوا بل ځای راځي چې پیغمبر علیه السلام په کل خفض و رفع و قیام قعود کې الله اکبر وکړي نو دا په دې کې د سجدې نه پاسه من الله اکبر کوي جلسه استراحت نه پاسه الله اکبر وکړي نو په کې ذکر مسنون نشتا وایا او ذکر دینه پاسه تكبير التشافين بقيل من هلاقي في كل خفض ورفع وقيام قعود بين الرجل في تكبير ليك ولي نشتا او بل پیغمبر مبارک دا اکابر صحابه کوم کیفیت تلقی بلې په جلسه استراحت ذکر او کته مولا عادت ذکر خدای دې نه په مقام د بیان کې دی د پیغمبر د بیان ماته کې نو بلې ذکر نه کوي بس په کومه نه وخت نه دې شوه آسان وخت دا